قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة امري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة امري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة امري قرآني طوق نجاتي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو عزت منو د روژه مبارکه میاشته لویا میاشته د ماوتا سورتولو نو لوی افتخار دادی صد میاشته ک مود پروردگار علم خاص ولمنیو د اغه میاشته پروردگار علم خپل ولمنو د پاره د کوم لوی پکیج اعلان کړی دی غا دادی څو او د م بندگانو دی میاشته ک ماد بهشت دروازه تاسو د پاراکلوکریدي او د جنت نه علاوه د انسان د پارا نور د جهنم کومي دروازې دي غمه بند کړلې یعنی څه یعنی تاسو دي میاشته کې آرام سرا کو غړو بهشتي کې دل شو تاسو د جهنم اور نہ ازادګۍ د لشودځه کا هارش په پروردیګارې علم روایت مطابق پلکونو لکونو خال د جهنم اور نہ ازادي اور بیا د اې شپ باندې څوره ټول میاشتي کې پروردیګار بخشش کړی دی اې پښې دوره خلق خودی جهنم اور نه بچي قران د سوی سوره تحریم کې یا ایو الذین آمنو او مومنانو قوا انفسکم واہلیکم نارا خپل جنونه او خپل اهل او عيال بچي کور ولاد جهنم اور نه وساتو روزينه علاوه د ټول کال د موظمه مادري دي امات رو بهترين فرصت موت سره دي د مياشتي کې راشو اغه مياشت څ پروردیګر پهلا شپینا اخیره شپې پوری د پورا میاشته جهنم دروازه باندې د بهشت دروازه قلووي موتسو اغلوي زمادرېس د بچیو حواله سره دی خپل اهل او عيال حواله سره دغه تربيت کوي دغه جهنم او رساتنه دي بچو نه دي غاز مدري دي میاشته کی ارام سره او اسانه سره پورا کو اصی که مسترګه وګړو نن طول نلوي مشکل زمو جامېک بر کې گرفتار یو غته بخل جدید بخل نویل شي جدید کنجوسی غداري ثقلت بچي او کور والا متعلق سوال وکينو نن دغه جوابر کې سمو سټایم نشته هم روجي میاشته اغمیاشته دي څو د یو بهترین فرصت دی جهت نادید څو د موت د بهانې ختمې دی ویلي واجدد سبي پړشامه غا کوم دي غب ماو تا پلو بچیو سره دغه دسترخوان باندې جمع کیغو او مخامکم افطار دی کوم څروجاماته دکه هم دغه کور ولا بچی ټولی یو دسترخوان باندې را جمع کیغو بهترین فرصت موته سره هم سبي همه خام څنور کله د سه موخه موت لاسګرتل نه سخت هوا او مدیروږی میشته کی څه شیو مور جمعيو متحدې د فرصت رکړې سوال څنګه دی فرصت نه फायदा وچتا کو سوال دی جماعت دوک څه شهدي څه مو اغ د پاره کوشش وکو سوال موڅ وکوڅ دی روژه سبي سحري کوم کو ماهم افطاري کوم کو د کیسه مجمع کی وو دغه د خپل او خپل اهل او عيال څنګه تربيت وکو روژه میاشت دغه فرصت نه ترنګ फायदा و چاتکو څمو دغه خپل لوی از مداري غدا ته بهشت شو متدار سند ملوشي خب زوی او جمله حدیث تاسو خدمت کې بیان کوم ټول کال د پر د حدیثه آمدی میاشته کې دغه کوم حدیث صبی او مخم ډیر لوی موقع او فرصت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلام د ارشاد فرمای جلوس المرئ عند عیاله کلا سړی خپل اهل او عيال سره چیناستل دسترخوان وغړیدل دسترخوان باندې چی نستلو د خدای نبی د جمله دا کیص احب الى الله دغه چی نستل خدای باندې ډیر زیات گراندې څه شینه من اعتکاف اعتکافنا یعنی دا قست کله دسترخوان باندې خپل اهل او عیال سره چینی د پیغمبر خوده جمله دی دغه حدیث دی دغه مبارک کلام دی چې د یو کلام نور د انسان ژوندینه تاریخ اتمی نور ولی خبره شو خپل په خپل وجود نورانی کو خپل دسترخوان نورانی کو خپل کور نورانی کو خپل اهل او عیال نورانی کو پیغمبر د ویص جلوس المر عین دعیاله حب الى الله من اعتکاف دا څو انسان چيني خپل اهل او عيال سره خصوصا دروږي مبارکي میاشتي کې دغه فرصت مو تاسوس سره سبي او مخه موجوده د خوده په نگدي اعتکاف نزيهت محبوب دي کوم اعتکاف د خپل شهر مسجد کې جامع مسجد کې د خپل کلی مسجد کې د خپل ملک مسجد کې نه نه د معمولې مسجد نه پیغمبر 20 من اعتکاف فی مسجد حازدما پیغمبر مسجد نبوی کې یو کس اعتکاف کې چيني دینه بهترین او محبوبترین عمل خو د پنيګیدایڅ انسان خپل اهل او عیال سره د سټرخان باندې چيني کلام او تاسو صاحب چی نستلو ما هم چې نستلو د خدای بندې محبوب‌ترین ګرځید دا, محبوب, دا پہلا خبره شو یو بل خبره ذکر کوم تاسو خدمت کې انسب مليک نه روایت غوي چې قلتو یا رسول الله پیغمبر تاسو ویلو الجلوس مع العیال افضل ایا خپل له عیال خذ بچی خانوادی فیملی سچې نستل د افضل دی عمل جلوس فی المسجد یعنې مسجد کې چې نوم د مسجد کې چې نستل افضل دی سوال کې دوه شیانو ته پوښتي دی دวัځي ندی ار دوو کې د چیناستو متعلقه گفتگو دی آیا اهل او عیال سره چیناستنه افضله دی که مسجد کې پیغمبر ورتوي چې الجلوسو ساعه تن عند الای یوسه اتیو لحظه یو غنټه انسان خپل اهل او عیال سره چینی پیغمبر جمله ده د انست د سوي احب الى الله من الاعتكافي في مسجد هذا بیا هغه جواب دې ست دي نه مکه حدیث کې موکم بیان کو غدا چې یو انسان د پیغمبر مسجد کې اعتکاف کیچینی یعنی ما او تاسو ته پرورديګار یالم کوم اعتکاف کې اراد صحیح ورکون کی دي توفی ورکون کی دي خوشخبری ورکون کی دي کوم اثرات معنوی او مادی او معنوی او روحی دغه ما تاسو سره کون کی دي کوم بیا د پیغمبر اغلوې مسجد کی دغه انسان خپل کور کې آرام سرا غادي مقام ته رسیدلی شي ویلي وجدادی پیغمبر نبیاره وي ته ما بونیا فل اسلام بناون نيشتي اسلام کی دسی بلډینګ صغه احب إلى الله ترخه ده پ نگده محبوب ترين وي كوميو بيلډنګ نا من تزویج کلا انسان وا د پزری سره کومه زندگی شروع کی د احب الاله خدای په نګر ډیره محبوبه دي وا عز او ټولنا ب عزت بلډینګ اور بنیاد غ دادې سره وا د پزری سره شروع شي دا وا د سره کومه زندگی شروع شو دا بلډینګ احب الاله جلوس یعنی دسترخوان باندې کور کې خپل بچي او سچيناستنه دا احب الاله دا بل خبره شو انست پیغمبر جواب ورکو مسجد اور کو ور کی چې نستنو کې انسان کچره خپل اهل او عيال سره یو غنټه چې نستل ده به ترين دي مخکې ونه بیا نست تاسو کې هر رسول لکه قلت ما ورته ویلو ان نفقه على العيال احب اليك امن نفقه في سبيل الله اي د خدل يره کې کوم نفقه خارجا کیږي غته په نږدې محبوب دي ي انسان په اهل او عيال باندې خارجا وکی دا محبوب دي پیغمبر ورته جواب ذې قاله پیغمبر او دل در همون ينفق الرجل على العيال کچری انسان خپل اهل او عيال باندې یو درهم خرج کو احب الیا پروردگار العالم پنیک دې باندې دغه رسول پنیک دې باندې د محبوب دې من الف دینار زر دینارنا سينفقه فی سبیل الله څنګه انسان خوده لیار کی څکی غ خرج کی انفاکو کی قدر منو منو مفتکه فری انسان تا دور لوې مکان پر ور دي غری علم دی میاشته کی غړی ورکی اور دی میاشته کی کوم ځای کې ماوتا سو یو دی قدر او پیژنو دی قدر کچره غواړو او پیژنو خدای په نگد باندې محبوب ترین بیلډینګ غاواده پزری سره دی خدای پنږدې محبوب ترين چنستنه غ خپل اهل او عيال سره خدای پنږدې باندې محبوب ترين خرچه غ د دې سره انسان خپل اهل او عيال باندې وکي یعنی یعنی تدې میاشتنه ما او تاسو چینو اغه معنوي برکات او ثمرات صغه ټوله له شي غدا د جیهنم اور نه د ازادي سند مورخصتون کې د غوره ترين فرصت غد روژي مبارکه میاشتدي اصلي نوې صبيavrستا افسوس کو راتو د دي فرصت قدر او پژنو والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو رمضان رمضان تجلى وابتسم